خبر نہ روزی مگر نگران پہ تیار دے. نن سبا د وټونو رزي دي غیبتونه الزامونه غلط صفتونه جبه د خلکو ستړي شوي پټ دي نو وت د دې سبا لپاره حساب سیبر روان دي ټوکه خونه دا نن چې ته سوای سکای د دې حساب دی استاد خلینه چې سراوزی حساب دی. په دې امت کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو زنانه را چې هغه اغیله چې کله قیامت کې عمل نامه ورکړی شي نو دیاغی عمل نامه با صرف قرآنی نور شیشی بنی کہ اغی خبری کری دی کہ دا سوال جوابی کری دی تمام دا دی آیتونو نبی خبر کولا. نو پا امت کی بعضو زنانو دا سڑونا نمبر یوڑو سړی خو د سر نه خپو پورې په جرمونو کې دا داسې یو زنانه ده چې د دې عملنامه کې صرف قرآن وایي. بس دې امت داسې قسم خلک هم لیدلی دی او په دې امت کې تیروتي دي. الله اکبر. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. کدا قرآن منل شروع شي صحیح معنوں کی جب بغلط نہ استعمالی گی نہ شر شدت بنی نو فتنہ و مصیبت بنی نن جب سنگ استعمالی گی اغا ناپو اسکے داغا پو جب سنگ استعمالی گی چا غزان ته دید داویدار وي دی هغوی چې وګورو نو هغه امیان خدا جنتیان دي سیبا دا پوه چې یو بل کم بیزتیانی کوي ناپوه دومره نه ده کړي که ته تولو کې ناپوه نه ده کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی د انسان هر خبره با په انسان باندې بوج وي سبا لپاره مگر امر معروف او رد منکر د دې به الله اجرونه ورکي. قیامت کې دی او سړي حساب بوشي عمل به دومره نه صد وریز شکل بسراشی او په میزان تل کې بولېږي د تول بدرون شي دی به دا سدي یاره داستا آغا د دین بیان دے آغا حرام حلال مسئلہ چرے کڑے دے دنیا کی خلقو پہ عمل کڑے دے دا آغا عمال دی انسان با خوشحال شینو. حدیث کے راضی بعض اعمال دا سی باریک دی چے فرشتوں تم پتہ نہ لگی چے انسانی کئی فرشتوں تم پتہ نہ لگی. او سلف صالحینو طریقہ امداوا چه غیبا کوشش کو چه زمنگ دا نیکای پتا اچاتو نلگی نیکی بے خودلا نا اس خو منگ سکار کڑے نہیں مخ کے نٹ بنے راشی پلان کے با کہ خیری دا کار کئی مز کے پلان کے کہ چتا توتا و خود دی جیمی کنو بیا خو مزیدی بیا دیو کی. عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ حج لروان دی سورلی دا اوخدا ورسر لار بیابان دے شڑا دا زنگلات تی یو زیکی چی گوری یو زنانا ناستا دا دوڑای سادر دے دوڑای جامی دی دے حیران شي یا الله دا څنګه کار دی
خوش بیابان او دا بوڑے دلتا سے چل گئی. حیران شو چدا سے کئی. عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ ورتا وربن سلام واچو, سلامی پیوی السلام علیکم یوی, جواب کے آگے ہوئی سلام قولا من رب الرحیم. وعلیکم السلام یوں نے تغیر ہوئی. عبداللہ مبارک صاحب حیران شو چتا سدی عجیبہ بوڑھے بنے واوختا دا خس عجیبہ خبری نہ کی. میں ابے دل تسی چل کہتا وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ, سوک چ اللہ غلب بیلاری کی سوک لاری خود ان کے نشتہ دے. دیکھو عالم و پوشو چھ دے آبائن اللہ رو کشیدہ اس بس کی گی. میں آبائی تا دا سزے نراغلی وَسُبْحَانَ الَّذِي أَسْرَى بِعَبْدِهِ لَيْلًا مِّنَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ إِلَى الْمَسْجِدِ الْأَقْصَى. ما بیت دل تا دا سورتونا ناستائی دیزے کی تا دا سورتونا ناستائی وَسَلَاسَ لَيَالٍ سَوِيًّا, دری روزونا ناستائی. خپل نور سے خبری نہ کئی, صرف دا قرآن نہ ہوئی. عبداللہ مبارک رحمہ اللہ علیہ خوان ورکڑ چی عجیبہ آبائی بنے میں سر شو. مائی آبائی تخریص کیسی شے سخریتا اگیوی ہوا یطعمنی, اغا مالا ڈوڑے را کئی ویسقین, اغا مالا اوبرا کئی. عجیبہ خبر دا اغا مالا اوبرا کئی او ڈوڑائی. میں ابے او دس پسکے دیکھو چیڑی چدا پا دیکھبال خبر کی بندشی حقیقت دا دی خبری دا دی ابے سرگنشی. او دس پسکے نغفورن اوی فلم تجدو مان فتیممو سعیدا طیبا, وبنمو میں نبیا پاک خاوری قصو کئی, وبنمو میں نو پاک خاوری قصو کئی. ستڑے کو میں ابے خوراک سے سکیتا ستا خوراک سے دی تخریصی شے وسمات مسیاما نا وی ابیت د سورزو نا ناستا وگی بائی تالا خوراک در کما ابای فورنو بھی سمات مسیاما الاللیل, بیارو جونا سے ترشپی پوری. ابن المبارک پوشو چھ دا ابای روجہ دا میں ابای رمضان خونے دے دا تسکے فوراً ہوئی فمن تطوع خیرا فہو خیر لہو, چھ نیکی کوئی پا خوشحالی نو دا غورا خبر دنو نیکے کار دے زیکوم. میں سفر کے خوراک جائز دے یا آبائی وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ, چرو جونا سے نو دادا لغورا دا
پړکولې نشي. ابن المبارک صاحب پړکولې نشي، ستړې بدی کی په صحیح بوډای باندې پیښ شي صاحب. الله اکبر. ما ګوره سفر دی نو سفر کې خو خوراک جایز دی کنه. وان تصوموا خیر لکم، چرو جون سیداد لغوردا. ما به ته زمنګ شنه خبري ولې نه کې، تا خو ستړی دې کړم، ته څنګه بوډۍ زمنګ شنه خبري کاوه کنه. ناغي د آیت لستو ما یلفظ من قول الا لديه رقیب عتید. نروزی دخلینا اس خبرہ مگر پاغی منی نگابان نگران تیار دے. نشو کولے وے نور خبری نشو کولے. دا غزنا نو کے دا اللہ نے یریدن کی رکھا. اللہ اکبر. میں ابے تد کم خلقو نہیں کم قوم نہیں. ولا تقفو ما ليس لك به علم. اری خبریں پسی ولی کی گی سڑیا، اری خبریں تپوس سلا کے، اری خبریں پسی ولی کی گی. ما ابے کزو پو خبنی تا سوارا کما او زه پیاده زم ته بوډه اتلې نشي نو دا بخنی. وما تفعلوا من خیر، هغه چې وکړي نیکی نو هغه غوړه ده، د نیکۍ کار دی رورا. وما وخکینو لا ما ابای سورشا فوراً ابایوی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. مومنانو تو ویا کتا کئی نظر نخبل دی خطلو کی بے حجابی بوشی نو رورا تکتا گورا تکتا گورا. عبداللہ مبارک کوئی ما کتا قتل شروع کړم. سوریدو کی دیوخی سټوپ وانی وکړه دا ابای کمیس چې وغه لکسری شو نقصان وشو اوخی ټوپ کو فورا وی وما صابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. ماشاءاللہ جبا بڑھائی نہ دا پیدا بھائی کے تخپل کی لکھ دا سی. اللہ اکبر. نرسی ایس مصیبت مگر دے انسان چو صد اللہ سے عمل دے عقیبا نرسی. مایا بھائی لگورے گا داو خبزو تڑم تب اوخی جی لگ صبرو کا فوراً وی ففہمنا سلیمان. سلیمان پوش خو وقت پی تیر وقت نا اول بدی تڑلی وکنا اول بدی تڑلی ما او خونی والا کلکا داو خطا خطو سرائیوی سبحان اللذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. پاک تے آغا ذات چه دا سورلی منگلا مسخر کردی دا اگورا دا کم دے نیرائی وشتا زما قسمت کی. آبائی نا سورلی کم دی کی وی روان شما تیز تیز لم او سا شیرون ویل میں شورو کڑا زکا خوش بیابان دے. قانون دا دے چې خوش زنگل کی زیکا نا یا سا تلاوت کا وایا سوایا نو لغو نزڑ با دکلکی گی اچھا غل روانی نو بیا حالات دا سڑی ٹھیک نہیں.
وی ما تیز روان شما وی وقصد فی مشیکا رو روزوی تیز مزا روزا وغزوز من صوتکا وی ما سے شیرون وی چگو بانی وی روزا او آواز دی کم کا روزا آواز دی کم کا وی ما لگ رفتار روک او شیرون ویم نو ابای بیاوی فقرو ما تیسر من القرآن لولیا چتا استا آسانوی دا قرآن سشیرون دی شروع کرلی دار ابای قرآن وایا سڑیا کدل راجی نو قرآن وایا فقرو ما تیسر من القرآن دا وایا میں تعالی اللہ ابای تعالی اللہ دیر خیر را کڑی دی دیر خیر دل اللہ را کڑی دی ابای وی وما یذکروا الا اولو الالباب نصیحت ناخلی مگر عقل من سڑے نصیحت اخلی اللہ اکبر مایا بھائی خاوند دشتے دیم لیوزگارو خواہ صحیح و پسی لگی دل نے پورا پتہ ہی کئی ابائی خاوند دشتے ابائی فوراً ہوئی لا تسلو عن اشیاء ان تبدل لکم تسکم ارے خبر تپوس خلق نہ کئی کرنا ددی جوابی ورنکا ارے خبر تپوس خلق نہ کئی مایا بھائی مخی قافلی نہ تپاتشی قافلہ کستا سکشتے وی المال والبنون مال او زامن ابن المبارک رحمہ اللہ پوشو چپا قافلہ کے ددی زنانا زامن دی میں آبائی قافلہ کے دی اگوش سہ حال لے سہ حیثیت و مرتبہ دا وی وعلامات وبالنجم هم یهتدون دکتو ابائی وخدر پا خواتر تینا سبائی وائن آغا دا قافل مشران دی سنچ خلق دستورو پر رنا کیزی دا ستا قافلہ زمان دا زامن رنا کیزی آفرین حیرانیو زمان بسا حالی سبکو دنه ویلو هغه ویو دنه کولو خبرې کو د دې زنانه سره مې سي ته سوکرسي ګرانه ده نو ډېره ګرانه وعلامات وبالنجم هم يهتدون الله اکبر ما ابای قافله کې سوک دی ستا زامن آواغی نمون سیدی رائی ساری چا ابای فیل شی پڑشی ابای بتا پڑکے ٹوکی دی زنانا پڑکول گرانی جاہز و سرس خبری کڑی وی تاوستا بچائی ویلی اگر دا وینا ندی کن مسڑی سو ہوئی اگر ویسا دیر ماہر مکن بگو در تیر و جو خبر ہے اکڑن میں قافلہ کستا سوک دی نومن سیدی زوی پا دی نومنو کے بابا یا ریسارا کما گلخان پندخان نومن بی کنا نابا فورنوی واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما یا یحییٰ خذ الکتاب درے وڑو زامنو نومن دا قرآن نہیں خی چې سبا زویت آواز کوم نو نومی د قرآن نه باری نو بیا خو خبری خوندو نه کسیبا نو زامنو لی چې نومونه ایخیدی نو هم د قرآن نه ایخیدی مایا
جوی قافلی ته زه نږدې شم نو ما چغه کړه او ابراهیم یحیی عیسی موسی جو هغوی را منډې کړې وی ما چې وکته د سپوږمۍ شانې پړقېږي مخونه دی هغوی سپوږمۍ شانې پړقېږي وی من کېناستو ابای کېناسته اوښې نه کوزه کړه ابای فوراً خپل زوی ته ووی فبسوا احدکم بورقکم هذه فلینظر ایها ازکا طعاما لاړ شي اوس ډوډۍ والا راړی پاک سړی نه راړی هاي هاي لاړ شي ډوډۍ راوړی فبسوا احدکم بورقکم هذه الى المدینه فلینظر ایها ازکا طعاما پاک خوراک والا راړی ډوډۍ په دسترخوان ولګېده دا ابای مېلمه دی که نه هغې سره یې ښه کړي دي هغه ورته وایي کلوا واشربوا بما اسلفتم فی الایام الخالیه تا چې کوم کړاو ما سره تیر که نو تا کړاو وکړه د هغې بدله کې دغه معمولی ون احسان زما قبول کا او دا ډوډۍ وخوره ماوی ابن المبارک سے بوئی رحمہ اللہ ماوی زما دے پا اللہ قسمی کدے ڈوڑے تلاس کم سو پوری چتا سو ماتا دا دی خپل مور حقیقت نہیں ویلے دا سی خبری ولی کئی شاہ بھائی وائے ایسے نخرم روڑے نخرم بند دے را بنے حرام دے را بنے دا خوراک نخرم زامنوی ملما خپکیگا ما سلیختو کالونا زمنگ د مور دقا عادت تے نوری خبری نکی د قرآن نکی بس او د دی یری نا چه سبا د دی یو یو ٹکی ما سر با حسابی زبا سکوم دا سے د آخرت فکر والا زنانا اللہ اکبر دا دی صلیخ کالو شو وی زبا خبره کی غلطیو کما نظر قرآن آیتونه ویم صرف ہوئی نور سن ویم چه سبا زما عمل نامه کولاوشی چه کولاوشی ټول قرآن بی نور خسویلی ندی فرشتو لکل نو قرآنی لکل لکنا نو خلقنا نور سنشتی دا سی پابندی کړی نو دا پکې لازنانه ده لا عالمان دریون لکی تبلیغ مشران لکی ہاتھوں میں تسبیح بھی ہے غیبت بھی ہے اللہ کی قسم 1000 تسبیح پڑھنے سے بہتر ہے کہ زبان کو غیبت سے روک لو جب دا غیبت نہ منی کا دا اچت کار دے 1000 نفلیں پڑھنے سے بہتر ہے کہ زبان پر غیبت نہ آئے پاشو نو ډوډۍ وخوړله اجودا شیطان دا صالح 50 سوالونه کړي دي صالح 50 جوابونه هغه د قران نه ورکړي دا یو دورو خلق قرآن سره محبتو پرایسته امام شاہ ولی اللہ رحمه اللہ خاندان چدے تلاش کو کم کڑاو دے چاگو نہ دے تیر کڑے کم تکلیف دے چاگو نہ دے تیر کڑے زمانگ دی ملکتا دا تفسیر خدمات داغا خاندان کر دی پرایسته داغا شاگردان مولانا حسین علی رحمہ اللہ تعالی هغه دی قرآن تلاش کو
د هغه شاګردان لوی لوی چې یو شاګرد د غر عمره کار کړی دی، خو یو وجه وه یو موټه شاګردانو په زلکاو خو نو زرګاو خو نو، لیکن هغه یو دومره کار وکړو چې د زرګاو کار یې وکړ، لکاو باندې شاګردان پیدا کړ. ما کمزوري ذهن سره چې سوچ کړی دی نو هغه په خپلو شاګردانو حلال مال خورول دی. حضرت شیخ رحم الله فرمایل د پنځپیر ویرمبه به ورسره او لور به ورسره او خپل جیداد او هغې کې به کار کو. شیخ القرآن رحم الله وی زه ورته ناست وم، همداسې موږ شګو کې ناست وو، دری نه وي تا ته خو اعلی قالین لګېدل دی. وی په دغه ورځې ما چرته جامې وینځل دي، صابونونه کم ځای وي موږ غریبانانو سره، پیسې چرته وي، اسې دا جامې اوبو کې وینځل دي داسې. تو سپینې ونې جامې به وي، سپینواله ونې اخکاري. نو مولانا حسین علی رحم الله ما ته سبق هم وي او شګو کې چې داسې کې کنه دا شګې راشي داسې ولګي په کته وی دوره سپینېږه ما دا مسله مشکله ده، ته به زه به جو سپین ګرځم، نه دوره سپینېږه ما چې داسې کې کنه هغه شګه ده چې ټوله داسې ولګي، سپینېږي به نه. هغه کار وکړو. شیخ القرآن رحم الله چې ورته تللی و کم عمر کې تللی و، ناوخته د شپې ورسېد. هغه ټول شرغشي دي، ځنګل دی، د بلې علاقې سړی دی، د پښتو علاقې دی، پنجاب سره عادت نه دی، چا سره قرآن لیدلی لیکلی او بھئی دا څه ځای کې دا خبرې ملاویږي، دا په میاوالی کې مولانا حسین علي سره ملاویږي. ولاړم ورسېدم ورته. حسین علی صاحب خو چې وکتل الله هغوی له لوی فراست ورکړی و، هر عالم له الله دغه مناسب فراست ورکوي. وی کتل چې دا خو کم عمره دی، دا خو ټول لوی طالبان دي، دته به تکلیف ورسوي. هغه وی یہ جن ہے یہ آدھی رات کو یہاں آیا ہے، یہ جن ہے. پیرے دے وی دے پیریانو شانے دے نیم اشبر آغل لے. هغه د اولیاء الله د خلینا وطل خبره وا، هر طالب به یریدوي جن ہے. د چا پلار مجال چې لاس کی ورته پیره سوک چیړي لاس چانو شکول وی دسې د خوشحاله عمر ما تیر وی کمره کې یو سو من چې پریوتونو زلا ویخې مچې یو بستر جن ہے. د شپې به مې خپي کی مردار به مې کی یو وت جو بل وت ولګېدم کونډي مې ولګوله سملاستمه ځان له پوه شوې. آسان کارونه شو. احمد علی لاهوري رحمه الله هغه ته مولانا حسین علی رحمت الله علیه فرمایلیو احمد علی قرآن والا کار کول دی بس. نو د احمد علی سے مبارکی علماء دا لیکلی دی چې حجت الله البالغه شاید چې هغه طالبانو ته بلولي نور د استاد دغه خبره وا چې قرآن خیا بس نور کتابونه نه دي لولي قرآن خیا دغه کار دغه احمد علی لاہوری رحمہ اللہ تچاوی قرآن کا خلاصہ کتنے دنوں میں بتا سکتے ہو؟ میاش کی ویلشم وی کم نہ کم رزقی وددی نہ کم چزما یواخ پا فٹبارائی بنی وی یواخ پا ریل گاڑی آغا پوڑائی بنی وی او دی کې ماته او سړی رستنو او ریل گاڑی ته اشاره شوی چې تزا او دی کې سړی ماونسی احمد علی تب جاؤ گے کہ قرآن کا خلاصہ بتاؤ گے
وی زباغت ریل گاڑی نه بزما خپا د فټبارې نه نی جدا شوی ما به تمام قرآن خلاصہ خولی تو بسنگا وخائے زب اللہ کو عبادت سے راضی کر دو، مخلوق کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خدمت سے راضی کر دو، مخلوق کی خدا کو خدمت سے راضی کر دو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطاعت سے راضی کر دو، مخلوق کی خدا کو خدمت سے راضی کر دو. یہ ہے قرآن کا خلاصہ مندق قیدہ. کہ اللہ پہ عبادت راضی شی، پیغمبر پاک پہ تابعدار راضی شی، او مخلوق پہ منگ حق نہیں ټول راضی شی، نو جنت ته نه ځي چرته ځي، بیا چرته ځي، بیا چرته مزه او دغه کافی راخه. واخر دعوانا الحمدلله.